Grano Fundo au Urunu Izatmanu Watanwalu the Afghanistan the Khpalwaki the Atinevium Kalize Pamanasabat Tasitruluta Harkalewaim Khdai Morawala او قدمونمو زموش پرلیمو دلتا دیر ادیبان لیکوالان شاعران مشاران راتول سوی دی شایی چی دوی هریو پخپل نوبات سر داغ توریالی او پیاولی درانا شخصیت الازرات غازي عمال لخان في برخكي خبري وكي زه فقط غالمه چه داداغ توريالي پروژه ده او د دې پروژې اغیزې نه یوازې دا چې د هیواد دپاره به د ځان بسیاینې یا د کرنې په سکتور کې به د انکشاف او د پراختیا سبب شي، بلکې دا به په سیمه کې د تغیر اقلیم او په سیمه کې د محیطي زیست د ښهوالي په خاطر باندې به دا یوه ستره پروژه وي. انشاءالله دا منطقې او دا ځایونه او دا خوارې دښتې چې تاسې وینئ دا به ټولې هلته خیرازه شي او بالاخره همدا به شي چې هم به هیواد ته د کرنې په برخه کې د غلې دانو میواجاتو طبي نباتاتو چون سمت شمال یا د هیواد شمال په خصوص د مزار او جوزجان او فاریاب ترانخویا پوری د هغه سیمې دي چې هلته تحقیقات د خویدل د چې طبي نباتات او همدارنګه صنعتي نباتات او حتی داسې مشکلات هم تیر کړل چې خپله زه د لشمانیا میاشه چې د دو په دو پښو باندې څلور پنځه ځایه وچیچلمه او حتی د دې د علاج دپاره مې اته ویشت پیچکاری وکړلې، خو نن الحمدلله همغه زحمتونه نتیجه وه چې موږ وکولی شوی. د هغو زحمتو نتیجه چې موږ هغه ګرمۍ تیرې کړلې، هغه توپانونه هم تیر کړل. او انشاءالله امیدواره پروژه ده چې خدای دا سر ته ورسوي او د خلکو اول امیدواري خدای ته ده، دوم دغو کانال ته ده. یعنې دو کانال ته خلک ډېر غټ امیدونه لري او یو لاسته راوړنه د خلکو همدا ده چې دا د قوشتېپې کانال جوړ شي او خلک د دونه مستفید شي. او بل ځای د افتخار دا دی چې د خپلو مدنیاتو نه تمیلیږي. شرکت تقریبا 650 اراده ماشینري لري. موږ په کانال بخش کې او سرک بخش کې ښه تجربه او وسایل لرو. 650 اراده مختلف نه وسایل چې دوونه دوه نیم اراده کانال در وصلي. که چېرته د کانال نه وای اشیره شوی نو در خصوصی سکتور در شرکتونه در ماشینری طوله با غکدله استحلاک کدله او در غبه طوله پا کبار بانده خرسیدنه. سندرو شروعات ما تقریبا نن دری کال پیلا کرده ده، دری کال اوشو زمان پا دی شو بیس فیلد که اور ما خپل ایجوکیشن هم کولو، هغې سره سره ما خپل سنګینګ چې کوم شوق و نو بیا زه شو بیس ته رالم او باقاعده ما سټیپ واغوستو د دې دپاره په شو بیس کې. زیاتره پښتانه جینکۍ چې دي سندرغاړې چې دي ویلی کېږي هغې غیر تعلیم یافته دي یا سبقونه یې نه دي ویلي او د شعبې ته راغلي دي. تاسو متعلق دا ویلی کېږي چې لومبنۍ تعلیم یافته جینۍ ده، د خپل تعلیم په اړه باندې که موږ سره او زموږ کتونکو سره دا خبرې شیر کوي، کوم ځای سبق ویلی دی، د کوم ځای نه ویلی دی، کومې پورې یا جاري دی که بس وکړو؟ ما سبق ویلی دی، ما ایم ای کړې ده ماسټر ان سوشل ورک د پېښور یونیورسټۍ نه او زما ایم ای کمپلیټ شوه ریسنټلی 2014 کې. وړاندې د تعلیم سره نور شوق شته که نه بس سندر ویل دغه؟ نه شوق ولی نشته، زه وایم چې مخکې زه ایم فیل وکړم، هغې نه پس مې بیا بی ایچ ډی ته اراده ده. نو اوس لږ زه ګیره یم بهونډې ما، نو چې کله ټایم میلاو شي زه بیا ایډمیشن کوم ځان ته. ستاسو پیل ته راځو. سندرو کې کوم پیل ستاسو خوښ دی؟ غزل خوښ دی، فوک خوښ دی، پخوانۍ سندرې، نوې سندرې؟ زما په سنګینګ کې زما غزل سره ډېر شوق دی، هغې نه پس بیا فوک سندرې. خو غزل زه ډېر زړه نه وایم او زما ډېر زیات غزل خوښېږي. ډېر دغه وکړي او دا چې په خلکو به روحیه ډېره قوي شي، ځکه دا داسې پروژه ده چې دا په تاریخ کې دا نوه دا پیدا شوه چې دا به د دښتونو ډېر دښتونه به زراعتي شي او خلک به کار اخته شي، کورونه به آباد شي، اوبه به زیات شي. ورکه چې نورې کې جار د شمه وروره. زه ډاکټر شفیق الله هوتک یم.
او د لوګر ولایت اوسیدونکی نو زه د لمر د تلویزیون له ادرسه ټول وطنوال ته د اختر مبارکي وایم الله دې کې چې د اصول په فضا کې اختر دوی تیر کې او ولمنځ قربان شم ډاکټر صاحب په پیل کې پختر کې هغه مریضان در ترازی نه راځي چې خدای مکه لکه موږ به توله خورا کوي ولی او میاش روزنی ولی بیا هر شش نه تر خبري نه تروش ګوري نه خو ګوري غړ بغړو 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 به کل میم خرابي خپل هم ګډو وړي د سیمه مریضان در ترازی کنه راځي اصلا رمضان کې خود دیر مریضان او تعداد ډیر زیات و خو اختر کې معلومدار خوراکونه مختلف نه خوراکونه او دویم لکه کال کې یو دوه ځله د خوراکو سره مخ شوی په دې لحاظ دویم د اندازې نه زیات خوراکونه او مختلف نه خوراکونه یو ځلی کوي نو بنا اند مریضان تعداد زیات دغه وخت محترم اختر مبارک شه په خیر چې تا دې مبارک خیر راغله زنده دي الله پاک دې خوشاله رئیس محترم څو کال کې دکانداری کې د ماخ تقریبا دوه کال د دکانداری کېږي او لاس کال به کېږي چې دلته ولایت کې مې دکان ده همدغه دکان او همدغه دکان په دې دکان کې زیات وسایل دغه کوم توکي چې تاسو خرڅوي دا مردانه دي که زنانه ولا تقریبا داسې بوله سې مکس دي نو مردانه دي زنانه او مردانه او زنانه ښه ښه په اختر کې بیا کوم قشر ډیر زیات دغه دغه پسې راځي سړي ډیر راځي تار غواړي توکمې غواړي که دغه سیاسري راځي د دې پاره والا دواړه طبقې ډیر راځي د اختر کې ښه خلک نور جامې کوي نوي نوي بالکل او رنگ رنگ تڼۍ موږ ورکو دا بټنې ورکو دا هغه چمکتار ورکو لایانې ورکو فیتې میتې ورکو یخنونه ورکو بس هر یو شه دک فکر دی د غزنې آشپزخانه ده نو د خیاطانو یو شه دک سیب کو فکر دی د غزنې ډاکټران چې دی بیا کوم دواګانې چې وباسي کنه د اخر ګلتو یی چې دانه مانوي بیا د عمرې تلې کوم یاد هغه ته پخ کنه فیصدی در کوم پښمبګي تاسو خیاطانو سره د فیصدی می سدی لري چې ما کار مار وی زیا توکمی مګمی بیا ګور نه مونږه ټوله ته په یو اخر نیخ منیغه کار ده نه وو زه بالکل د افغانستان په خیر بولم زه باید وم او پریکړو ته او ژمنو ته او د پریکړو تحقق ته امیدوار یم بله عقلمند انسان هغه که دولت دی هغه که ټولنه ده هغه که فرد دی باید تر ټولو مهم ورته د قضاوت په محور کې افغان ولس قرار ولري یعنې کله چې د افغانستان په مورد خبرې کېږي افغان ولس یې باید تر ټولو مهم فوکس وي نن د دې بحران قرباني افغان ولس دی نو زه فکر کوم دغه غونډې چې جوړېږي جهان یو عقلانی فیصله کړی چې ولس باید د بحران څخه راوستل شي په دوام قدم کې د دې نه مستفید کی د طالبانو نظام مستفید دي شي او که بین المللي ټولنه ته مستفیده کیږي مستفیده دي شي اما اصلي مستفیدین باید افغان ولس وردک صاحب دې موضوع ته هم راشم رازم